بیان خرا خلاص اما زه سه بوس یو سو باید تفکیک شي چې سوره چا سره یا زه چې نن یو ځل بیا سره ته تجزیه را کړی چې مونږ کولی شو تر دغه حد همکاري وکړو چې طالبان اول مذاکرات هغه کار چې دوی نه دی کړی پنځه اړخیز ناست کې مونږ نه کړو تر نه پورې نه دي توانېدلي یم دا باید واضح شي چې پاکستان نشي کولی یا نه غواړي یا اوس یې کولی شي یا اوس یې غواړي چې طالبان مذاکرات ته راولي طالبان پاکستان هغه ادرس دی چې مونږ باید حساب پرې وکړو نه که تاسو په یادی هغه شپه چې ډاکټر صاحب عبدالله رئیس جمهور په دې فیصله وکړه چې پاکستانیانو ته مراجعه وکړي یو سړی چې مخالف وي موږ هغه وخت نه مزوهم څلور نقطو باندې مونږ باید پروتست وکړو چې پام هم په دې څوارلس یا پنځلس کالو کښې نه ده سوی دوه حکومت وکړي یو دا ده چې مونږ باید هر رقم چې کېږي یوازې د دې چې کوشش کوو چې خپل مهاجر پاکستان کې وساتو په هر منبع چې کېږي خپل مهاجر وغځولو پاکستان لکه چې اصلي لرګی د سوخت مو د پاکستان په لاس کښې همدغه نقطه ده له بده مرغه نه په دا څوارلس کالو کښې څوک په هغه اصلي شی باندې دغه وباسه پرېږده چې رهبران یې ورته پاتې شي دویمه نقطه دا ده چې دنیا سره د هندوستان لابي سره چې اوس یې چیده یوازې د ټوپکو ده په دې باندې باید راوړو چې پاکستانیان هم په دې پوه کړو چې ورور اردو دی ټول امکانات یې په لاس کښې نیولی یوازینی ملک ده چې عوض د دې چې ملک اردو ولري یا اردو ده چې ملک لري پیسې پکې دي عسکري بانک نه نیولې تر عسکري سمنټ تر پاکستان سټیل تر ټاکسلا ټول امکانات د اقتصادي هم په لاس کښې دي بودیجو ته هم څوک جرات نه شي کولی چې ورته ووایي چې وخوځه اصلي مشکل د پاکستان په ډیموکراسي کښې نه ده یا په ګروپو کښې نه ده اصلي مشکل په دې کښې ده پاکستان اردو پس له سوړ جنګ نه په دې باندې ولې دوام کړی دې دپاره چې هغه وایي چې زه خپل منابع له لاسه ورکوم زه خپل قدرت هم له لاسه ورکوم زه پیسې هم له لاسه ورکوم دغه اردو اجازه راکړه دوه نقطې نور درېیمه نقطه یې مونږ ونهشو کولی تر ننه پورې چې یو لابي شرقي میانې کښې وکړو منځنۍ ختیځ کښې چې امارات و قطر و سعودي و هغه مراکز نه چې پیسې راځي دې مدرسو ته پاکستان هغه قانع کړو چې هغه پیسې ونهدي پاکستان له خپل ژبه نه هم مصرفوي ډېرترین نقطې چې راځي در حال چې مونږ ډېر ښه روابط لرو ډېر ښه خلک لرو ډېر ښه ګروپونه لرو همدا کار څلورمه نقطه یې مونږ د منابعو نقطه ده کرزي صاحب له وخته نه تر نننی حکومت پورې چیغې د دې وځي چې معدن نه شو کنټرولولی معدن د ډېره ساده لاره ما سبا صاحب سره پیصله کړې وه ځکه چې یو کار نه وکړ که مونږ په دې باندې لاړ شو چې ورور منطقو ته او ولسوالیو ته د ولي او ولسوالیو خلک ټول کړو ورته ووایي دغه معدن تا په جمع کې مهرم چې څه باسې راوړه مرکز د کنر ته راوړه مرکز د جلال آباد ته راوړه مرکز د هرات ته پروسسنګ باندې به یې سرمایه ګذاري بین المللي پروسسنګ کې او ملي سرمایه ګذاري کې په سبا یې پیدا کړي ټکس د حکومت هم نیول کېږي لاس د څلور نفره غلم د شینه قده کېږي مونږ دا وزارت ته د لاړ سه د څوارلس کاله کښې مونږ ونهشو کولی چې لس نفره تربیه کړو در حالې چې ضرورت هم لرو هره ورځ یې سکالرشپونه ورکوو چې لاړ سې سیاست ولولي او دا چې حداقل قرارداد د معادن ولولي چې هغه اصلي نقطه ده نو که دغه نقطه مو بله مسله مو د ایروین د ترانزیت مسله د ایروین ترانزیت مسله کې دنیای را سره نه مني ایران خپله په غم کښې ککړ ده دا باید ایرانیانو سره حداقل په دې حساب کښې فیصله کړو روسانو اوس که په تنګ دي روسانو سره باید بل نننۍ دنیا کې دغه حکومتي اشخاص مو لکه هغه د کولدوار وخت غوندې چورت وهي دلته ضرور نه ده چې تاسو په هر نقطې کښې هر یو ملک د دنیا سره شریک اوسئ بعضې نقطو کښې تاسو قناعت ورکولی شئ چې ورور دی ما محلي شی ده ته امریکا یې ته روسانو سره جنجال لرې مهرم زه خو دلته دا یوې روڼې نقطې کښې ور سره کښېناستلی سم بل مامور د دولت بد رقم افغانستان کښې یو له مسؤلیت نه ده پیدا کړی اصلي جنجال مو دا ده ګورې تاسو وزیر سیاسي کوي ډېر ښه خبره ده مهین سیاسي کوي ښه خبره ده والي مهرم معاون د والي یا مهین نه لاندې تاسو څه رقم سیاسي کوئ لکه کوي داسې مو سیاسي کړي دي یو سړی داسې له سر نه تر پایه پورې ټول شی شیده نظام کې بل مشکل مو دا ایجاد کړی په دې حکومت کښې مو ایجاد دنیا ته مو ډېر ښه لابي کوو
یو اور سره ډیر وران توپ کول لکه قرضې سه بک مرم تاسو مایز مسله نو څنګه کیږي فوکس مو ټول په دې باندې دا چې نیویارکان څه وایي وال سټریټ جرنل څه وایي هم ډیر ښه خبره ده مرم دا چې ما کرا چې وان څه وایي دا هم پکې اجازه را که چه در جمله آخر خلاص کم زکر چه اگده کرم نمه پسو کری اجماع وقتی چه تاسو وی چه یو ملی اجماع رو ملی اجماع که خوش آمن ده کراچیوان نده تر فیلسو پده شامل ده دقا حکومت یا دقا چوب چه وسنن سبا باداران ده ده ملگنی هر یوی پر سیاست یا ده که ده باید برده نمائندگیان مشخصی وکیل سے مخکی کر رہا ہوں وکیل نہ کرے دے ایروین پہ چوکات کی پہ معصومیت کی حقا حق نہ دی ہوئی ورور سے مائی تار رہے آخیش دے رو رو باید مکرے ترچو مچے کور جوڑ نکو ہر نو چھگا چھے وہو پہ دویم لاس پہ ہی وہو اب نانے نا رسن نا حکومت دے اولا بی کرے پہ ارتباطات دے رئیس جمہور رکھ کر رہا بیتی مانم آیا سبا دے دے بے گارانتیشتا چھے دا رئیس جمہور چھے نہیں بل رئیس جمہوری ہم دا رہا بیتی کری وقت یو ملک وقت پایدار کیگی وقت استوار کیگی چی یو مکتب نصاب ده نیولی تر سیاسی چیزی پوری یو چوکات ده ده ولیری تاین حال که فلکسیبیلیتی ده امرجنسی مولیری بلکل اوس لند اغا اصلی موضوع ته اوز دل بیا چه طرف سر سکوی یعنی ده پاکستان لکرتی و سر خبری کوی یا مستقیم کری تو تاست سرده ویم تو دا کور جوڑ که تو دا ماجر رو خوزا طالب نه چې اوس په ټول کلي نه کوم کې د چې کوم یو شپږ یا لس نفره به پاتې شي هلته ولی څوارلس کاله ته لګیا یې اوس وزارۍ کوې هر وارې چې پاکستانی وایي چې مهاجر دی خوځوم ته اوس وزارۍ کوې چې مه یې لېږه بری دا د والي صاحب په یاد دي مونږ چې مهاجر ستو یاره مونږ خلکو والله بالله د ما سترګو ټیشي یو پلاستیک لاندې مونږ شپه تېره کړه مرم برته ټول کړه اوس مونږ چینه ډارېږو جایدادو ته مو ګوره حکومتي حساب مو شپېته فیصده دښتې و جایدادو دا د حکومت ده دې ته وایي د بیت المال مال پخوانی والي د ننګرهار نه نیولې تر نننی والي د ننګرهار مهاجر چې بېرته راسي نه وړي نه پرېږدي چې چېرې وړي ولې وایي دا د بیت المال مال زه پوه نه شم دا د بیت المال مالک څوک ده بالاخره په دې ملک کې خلک راځي د کانالز مکه نه د دوی همغه منطقه دي شپږ زره دوه سره جریبه ځمکه خرڅېږي مرم یو مهاجر ته یوه نمره ځمکه هغه ځي ته نه ورکوي نه موږ د فشار وسیلې د پاکستان په لاس کښې ډېری منطق لري کری تاسو کری درې کمپه چې نن سبا پاتې دي درې کمپو کښې حداقل درې لکه کورې دي درې لکه کوره د ضرب د درېم که نه لکه نفره دي حداقل اکثریت یې اوسي دغه دوه دوه بسوې ځمکه غواړي ورور مرم دوه بسوې ځمکه حداقل داسې ځای کې چې بچي یو کار ته رسېدلی اوسي دغه لوی د نوي کابل پروګرام مو جوړ کړی دې ته ټول میلیونران ټولوئ که هلته دروازوان هم په کار لري که باغوان هم په کار لري که کارګر هم په کار لري که بل هم په کار لري یو چوکات باید راسي داسې نه شي کېدلی چې هر شی په توقع د دې کې دغه اسلام آباد وګوره دغه دلي وګوره دلته کچه آبادۍ دي که نه هر وارې چې وخوځیې بېرته یو څوک په کښې عقل پیدا کوي چې ورور که دغه زه وخوځوم دلته خو جمعدار به د کوم چې نه کېږي دلته به اشپاس د کوم چې نه کېږي دلته هر څه چې امون چوکاتونه غیر منطقي سوي یو بل مو امون یو څه چې په سیاست کښې هم نه وي راغلي دي که بده پې ونه لګېږي درسته ده چې خپله یې نه وي پیسې پیدا کړل مرم ډېرې زر د یاده ووتل چې خپله یې هم غریبي ورځ تېره کړې وه اوس خو بېخ د غریب همدوی وایستل ډېره مننه سلامت اوسه.